اس کے دا پختو ڈرامے ڈیر لوے پنکار ڈیر لوے نم خاغلے قاضی ملا سے موجود دے قاضی ملا سے دا ٹول نوڑان دے خوزتا ستا پخپل سٹوڈیوز کی دا خپل و اوریدون کو لارخا ہر قدرہ شویم دو دا مانن لائق زادہ صاحب زو جی اصل کی دا چا سرے سرلیرو کلی اسی دن کی ما او زما تعلیم جی زگر جویٹ ما یعنی سوال اسم ما پاس کلے بی ایم اے کلے دا فرسٹ ڈویژن کے او زما والد صاحب چون اگا یو عالم دینو اگر دے ڈرامو لے سا خلاف ہو خو دا زما شوق ہو زبا داغنا پٹ پا پٹا باندے راتے ما دے ریڈیو پاکستان پی خور تا او ڈرامے منگا کولے پا اگر دو کی جی زمانگا لائق صاحب زمان فیس چی کبونو اگا وہ صرف لس روپے نو او اگر ڈرامے بم لائے ہوئے اس خطا سو زمانگا ڈرامے ریکارڈ کوئے ٹولے پروگرامون ہم ریکارڈ کوئے آقا با لائے ہوئے اللہ غیب لس روپے فیس منگ لڑا کرنو منگا او پاکے دل تسلو رلین اگر سلیل ورک لے او پاکا کم لس روپے با مواقستے بلکہ زمان با دوش پیدل تا پا پیخور خار کرا لنو اگر پس رکھے با کمرا واقستا پا یوانی ما یا پا دو روپے او دا سی دا سلو رنو کباب ہو دوانو روٹے با مواقستا باغے با منگا وقت تیر کر خو خپل شوق در ڈرامو شي کوم هغه موږ په دې طریقه باندې پوره کوو چې هغه لس په لس روپۍ به ټولې لاړې خو ډرامه به موږ وکړه او شوق به مو پوره شو قاضی ملا صاحب تاسو خو د خپل کلي خبره وکړه خو دا راته ووایئ چې تاسو په کم سکول کې سبق ویلی دی بیا د هغې نه پس تاسو چې څوارلسم پاس کړی تاسو په کم کالج کې داخله اوسې وه که څنګه جی داسې چلو چې ما پرائمري او مډل سکول چې دی مډل پورې تعلیم ما دا مڈل اسکول شکارڈن ہوتا ہوئی ایسا لڑے سارا خواہ کے دے اس خواہ ہائی شو دے آگے کے ماں اتم پاس کر بیا ملا نہ ہم جمعہ تھپارا پا منگا کر کے ہائی اسکول کی داخلہ واغستا پس کل بطلب راتلم کل کل اپا کے پی ادم دما آلان کی ضرور ملا مدری ملا مزلو بو غریبی و ماں کو دم رگن کو پلان مل دے زیادہ نہ تنگا ہو سکے چھ ماں ویتے دم اور اکثر پیسے اگواڑم نزو کل کل اپا کے پی ادم لاڑم بیا چې مې لسم پاس کړو نو د اسلامي کالج پېښور کې ما داخله واخیسته په تھیالوجي ډپارټمنټ کې اسلامیاتو ډپارټمنټ کې او هلته نه ما وکړله اف اے تھیالوجي بیا زه په سکول کې استاد شوم د یو کلی دی چې هغې ته ایاس کلی وایي د دې زیم قلعه سره خوا کې دی په هغې کې زه استاد شوم زما عمر دغه وخت اتلس کاله وو بیا د هغه نه ما د بلولي سکول ته بدلی شوه پرائمری سکول زه پکې بالکل یوازې وم او ما به هغه دومره محنت هلته کوو چې افسران به لاړل نو هغوی به زما ډېر زیات تعریف لیکل ډېر زیات صفت پرې لیکل نو بیا هغه هغې سره سره ما بیا کوشش کوو چې زه د پرائیویټ مخکې تعلیم وکړم دا استاذي چې ما شروع کړی دا ما د خپلې غریبۍ له لاسه شروع کړی وه ځکه چې د کور آمدن نه دغه نه او زه مشری زوی وم د پلار نو منگا لائق سے داسو کلو چھے ماسٹر لیشو روکلا او بیا ما بی ایم اکلا او اگر پا فرسٹ ڈویژن کی اکلا لکہ دا ملازمت سرا سرا جی بالکل او دا آغا زیانے جی بیا ما سی ٹی اکلا سی ٹی کورس میں اکلا سی سی ٹی کورس میں اکلا زما اپوائنمنٹ پا منگا در گئے ہائی سکول کی اوشو پا کم سکول کی چھے ما سباق کوئے لیو لسم میں پاس کلو بیا دا آغا زیانے جی رشکے سکول تا بدل شما پروموشن مالے او دا آغا زینا بیجی پی خور خار سکول نمبر ایک چی کم دے دی تارا بدل شما نو پا دی سکول کی جی ما نول رس کال تیر کلا زب یو پرسیپلم دا سی بدلو لمنا دی سکول نمی بیجی دن خو استاد دا پا دی سکول کی بل نیشتا زکا لائق سیو زما یو دقاو چی ما با دو جبه خولی انگریزی او پختو پا دی سکول کی چا کوشش دا کو چی پختو نخی زکا بینا خولی چی باقی کی با ٹیوشن نو پا سینس کی ٹیوشن دے رو پا ریاضے کے بڑے نور مزامین کے نور مزامین کے ہو پا پختو کے بچہ ٹیوشن میں اوشن نہ کہو نما وی دا پختو بزخ ہے نو اوسم دا لفظ دے زمان پدے پخور خو شارک کی چمر پختاری جی دا زمان شاگردان پاتی شوی دی طالب علم دا ماتے او فخر حاصل لے اس دار تو جن سے بتا سو دا ملازمت سرا علاقہ لری کنا ملازمت پر ہے نہیں جی ما پا کال نور سوا اتا اتیا یم کے بس پنجش کا ملازمت کو او بیا ریٹائرمنٹ واغشت ہاں جی قاضی اللہ صاحب تاسو زما د رنبی سوال په جواب کې خبره خبره لګ تفصیل سره ویلې وا جی بالکل تاسو بیا د هغه نه ډرامې ترالې جی درته وایي چې تاسو ډرامې طرف رجحان څنګه پیدا شو
داسې په وړوکوالي کښې به داسې ولسم اګست چې به وکړله د ماشومانو به دغه جوړ کړي وو پرپرکي به الوزول څه او دا چراغان به کېده که نه زه خو کال 1933 زما پیدایش دی نو مطلب د پاکستان د جوړېدو نه مخکې زه دې دنیا ته راغلی یم نو دا ازادۍ ورځ چې به کله دوی منزله که نه تاسو به سکول کې وئ زه به سکول کې وم نو ما به داسې کول چې ما به یو ټوپۍ پیدا کړی وو داسې قراقل غوندې او یو شیروالي به مې پیدا کړی وو او چشمې به مې اچولې وې او داسې بار به ووتم چا به پېژندم نه او د دنیا دا واړه به راپسې وو نو خو دا وه چې یو ځل زه یو سړی پېژندلم زما په لاس یو ګړۍ وه د هغې ګړۍ نه زه پېژندلم یاره وې دا خو قاضي ملا دی بل څوک نه دی ولې پلار ته ولی وایم چې دا د څه دغه جوړ کړی دی نو د وړوکوالي نه زما د ډرامو سره شوق و بل ما به د سینیئر فنکارانو اوازونه اورېدل په ریډیو باندې په ریډیو باندې نه ریډیو زمونږ کور کښې نه وو ما د پلار نه په پټه باندې ایډفون پیدا کړی وو هغه ایډفون ما باندې چا په 3 روپۍ خرڅ کړی وو او هغه هغې کښې مې هغه درنجو کاڼې پیدا کړی وو او تار وو هغه به مې کرکر به مې کولې کله پکښې د احمد خان اواز راغی کله سندرې پکښې ډرامه باندې به مې د ممتاز علی شاه شو یا د ګل افضل شو داسې نور آلرسټان فضل الهي عبدالرشید بیگم ایر نیازی بیگم ایر نیازی اللہ دی بخی اغیل دی خدای جلتون ور کی دا کسان اختر بیگم دا وازونه ما اوریدل دا به ما د خپل شوق نه اوریدل نو چې کله به زه پوه شوم چې زما د پلار د راتلو وخت و دې وخت هغه جومات ته روان دی نو ما به هر څه پټ کړه او داسې انغری په انغری کښې به مې کښېښول هغه ګیسونه نه وو که نه نو مور مې دې خدای بخي هغې به انغری کښې اور بلو نو ما به په ایرو کښې هر څه پټ کړه چې پلار به ونیویني که نه دې خو مې وایي نو دا شوق دغه شان ورو زیاتېده او هغه ریډیو ته راورسولم او اصلي خبره لایق صاحب دا ده چې پخوا خو ډېر زیاته سختي وه د آډیشن به کېده ما درخواست ورکړه د ډرامو دپاره او دا مې داسې چې په ریډیو باندې ما واورېدل چې یاره مونږ ته د ډرامې د فنکارانو ضرورت دی د انونسرانو ضرورت دی ما هم پکښې یو درخواست راولېږه زه چې راغلم انټرویو له پکوم ما پسې خط راغی هغه ورځ باندې زه راغلم نو 50 کسان نور هم راغلي وو ما سره یو هغې کښې قاضي محمد خامس هم وو مونږ چې راغلو مونږ نو د 50 کسانو پینل وو دا د کوم کال واقع دا جی د کال 1983 نو په هغه پینل کښې چې کوم کسان وو قاضي احمد سعید صاحب وو ارباب رشید احمد خان وو ارباب عبدالود خان وو نواب علی خان وو او دا عمر ناصر صاحب وو دوی به مونږ لیدو نه چې دوی اوس کوم ځای ولاړ دي شیشونه به مونږ اخوا ته ودي به خدای خبر بل ځای کښې ولاړو خو صرف زمونږ آواز به اورېده هغې کښې دا وه چې یاره دا مونږ داسې سړی وانلو چې هغه دې سفارشي صحیح نو هغه زمونږ آواز به هغې اورېده او دغه 50 کسانو او هغه 50 کسانو کښې چې آډیشن وشو نو بهر مونږ ته نتیجه اوروله نو نورو کسانو ته وویل چې بهی تاسو لاړ شئ او یو قاضي ملا او خامس دا 2 کسان ایسار شئ لمونږ نه فارمونه ډک کړل هغې ته وویل تاسو بس مونږ بیا سوال جواب وکړو مطلب دا دی په هغه 50 کسانو کښې مونږ صرف 2 کسانو چې مونږ یې واخېستو ښه قاضي مولا صاحب تاسو بیا لومړۍ ډرامه کومه وکړه لومړۍ ډرامه جی ما په 23 جنوري کال 1984 باندې کړې وه او پیش کړې وه هغه عمر ناصر همایون هما لیکلې وه خو زه اریان په دې ما لایق صاحب چې ستاسو کردار څو کردار زما دغه وایم لایق صاحب اریان په دې ما چې په هغه ډرامه کښې ما د غم کردار کړی وو لکه زما پلار وي دغه نوم جلاد خان وي او اوبخور وي او په اوبخور کښې هغه ووجلې شي سړی دشمن مړ کړي نو زه ورته لازم زه هغه ته وایم چې بابا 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 دالچا دالچا دا ولې دا پسه خو دا د یو مشهور عالم وینا ده چې کوم بنده مزاحیه کردار ښه کولی شي نو هغه علمی کردار هم ډېر ښه کولی شي زما خو مزاحیه طرف ته دغه وو اوروشان خو اوس دی نو لایق صاحب اوس ترنه ډېر زیات تنګ شوی یم ځکه چې دا خلک راپسې مختلف قسمه آوازونه کوي یا نومونه را تلي یا کردارونه را ته راي ښه د هغه وخت نه واله تر اوسه پورې تاسو په ریډیو کې څه اندازه شته څومره ډرامو کښې به کار کړی ډرامې خو چې زما جوړېږي تقریبا 250 شپږ سوه داسې نور ډېر زیات پروګرامونه نو دا ټولو تعداد یعنې شمېر چې زه را یو ځای کړم بلکې ما لیکلي دي نو هغه جوړېږي 3000 درې زره جی دا نو ډېر لوی تعداد دی د فنکار دپاره دا لویه سرمایه ده جی او یقیناً چې د ریډیو پاکستان پېښور دپاره ستاسو آواز ډېر لویه سرمایه ده جی په دې دومره اوږد سفر کې جی تاسو کومه داسې ډرامه کړې چې تاسو ته هغه ډرامه تر اوسه پورې یاد دی تاسو
پای کی چکم کردار کڑائی جی آغا تاسو دزړه د تل نه کڑائی ا داسې ډرامې هډی دی زکه چې ما هر ډرامې کړه دا نو خو عمر نصر سره چې هغه بده زیاتې رسلې کولې موږ سره بده زیاته خواري کوله تاسو دا یقین وکړئ چې هغه او دا نوبلی خان یوسف زوی چې ودی دا کړی چې موږ په سیسنې چوکې موږ راغستې دي چې دا ریلاکټیک وایا دا ریلاک داسې نه دا ریلاک داسې دی دا تا دا سټرس غلط ورکو دا دا پاس دا غلط ورکو دا فکر داسې نه پکړ نو ټول ڈرامے چې ما کړی دي ما د زړه تل نه کړی که ما هر پروګرام کړی ما د زړه تل نه کړی خو په دې کې دا دوه دوه ڈرامے اوس اوس شی وهله ما دوه لټان ښه د یو ناراسته سړي کردار پکې ما کړو بله ډرامه وه چې په هغې کې ما د ویلن غوندې کردار دوه رونه جنګوي خپلو کې د هغې نوم و پړونې حسینه ګل تنها لیکلې وه نو د رشید صاحب پیش کړی وه اوس چې کوم دلته ریډیو کې پروڈیوسر دی تاسو دا یقین وکړئ چې ما ته کوم کردار هغې راکړي نو زه هغه یو ځل وګورم د هغې ریډنګ وکړم بیا دوباره زه هغه کې سټرس پاز ولګوم زما په جیب کې همیشه سور پین وي که تاسو ورته خیال وي نو په هغې باندې سټرس پاز لګوم بیا زه دا محسوس کوم چې زه اوس دې وخت کې په فلاني ځای کې ولاړم لکه که د یو زمیندار پارت نو زه دا سوچ کوم چې دې وخت کې په پټي کې ولاړم که د یو کلنډر پارت دی نو زه دا دې وخت کې زه بس کې سور یم او سورلی راغونډومه بس ته خېجوم ما بالکل په دې خپلو مازغو کې یو موقع او محل ځان له خوښ کړي چې دې وخت کې داسې کردار کوم او زه دغه شی یم بالکل لکه ټاګي وال دی نو زه سوچ کوم چې زه په ټانګه کې ناست یم او ټانګه چلوم او سورلی راخېجوم قاضی مولا صاحب د ډرامو کردارو چې دي جی اخو زمون د امروزه ژوند د کردارو ترجمانی کوي او تاسو دا یو ډېر ښه رجحان دی بلکې د هر فنکار لپاره دا ضروري ده جی چې هغه په کردار کې خپل ځان ورننه باسي جی هغه کردارو کې جی د ریډیو نه پس جی بلکې په دې دوران کې تاسو د فلم دنیا ته ورسېدئ جی ټلویزیون ته ملاړی جی په سټیج باندې تاسو ډېر لوی نوم دی جی نو دا راته وایي چې کومه ډرامه کرانه ده د ریډیو که د ټي وي زه دا وایم دا ریډیو چې دی دا بنیادی او تربیتګار ده کوم سړی چې په ریډیو کې کار نه کړی د ریډیو د پروډوسرانو نه یې څه زده کړي نه وي نو لایق صاحب هغه سړی په ټلویزیون کې ناکامیاب وي اکامیاب نه دا راته وایي چې د دې دومره سفر نه پس چې تاسو دومره لوی نوم پیدا کړی دی په دې خپل ژوند کې څه ارمان لرئ څه خواهش لرئ یاره لایق صاحب هیڅ خواهش نه لرم هیڅ خواهش مې نشته بل دا خواهش مې نه چې ما خدای روغ جوړ کړي او مال صحت راکړي ځکه چې زه لږ داسې بیمار غوندې یم تاسو ماشاءالله ډېر ښه صحت دی تاسو هسې زړه مات دی غم بیلی لري نه زمونږ پښتو ژبه لا تاسو ته نوره سترګې په لار ده تاسو به په دې کې نور ډېر څه ځای کړئ زه دا غواړم چې تر مرګه مرګه زه د خپلې ژبې پښتو خدمت وکړم که هغه د ریډیو په ذریعه وي که هغه د ټلویزیون په ذریعه وي او که هغه د سټیج په ذریعه وي ځکه چې دا زما ژبه ده زه په دې ژبه جامدې یم په دې ژبه زه پېژندلې کېږم چې دا پښتون دی ښه دا راته ووایه چې تاسو دا ډېر پروګرامونه داسې دي چې په یو وخت باندې تاسو څو څو اوازونه کوئ خو زه به تاسو ته یو مثال پیش کړم یو مریض دی او هغه راځي ډاکټر له او که هغه ډاکټر چې دی کمپاونډر ته اواز کوي نو مریض او دا ټول چې دي راغلي دي دا داسې دي ځای کې که نه دی وایي اوی ډاکټر صاحب مړ شوم که نه دا مریض دی وګوره د پخېټه درد دله دا دارو ورکه کنه دا وګوره مال ته دولي کړه دا دارو ورکه چې دی فول ټیک ټاک شي کنه خجی نه راخلا وای دا ډاکټر صاحب خواله مې بند نه راځي کنه وای دا سلور په نو چې خواله مې بند کنه وای خواله خواله اس غم مکوا
چې زما د نسخې فیس او د داروګانو قیمت وي نو په خپله به دباندې خواړه راشي. ګرانو اوریدونکو، تاسو به د قاضي ملا صاحب دا بیلبیل اندازونه اورېدلي او خوښ کړي به مې. دا راته ووایي چې د ډرامې په دې مت کې دې میدان کې خو ستاسو سره ډېر ګڼ ملګري دي او نوي نوي تنان دې طرف ته روان دي. جی، ستاسو د خوښې د ډرامې فنکاران کم کم دي؟ نو زما خو چې خپل کوم ملګري دي، خدای ګواهی زما ټول خوښ دي. ما باندې د ډرامې ملګري دومره ګران دي لکه خپل ورون. اور دیکھیے خ فنکار سے دہرا ممتاز علی شاہ دے، خامد صاحب دے، یا زمن دے خاکور دے طرف یا فنکار راضی غلام محمود شہاب دار تو ہے. جی، موسیقی سر سے علاقہ لے رہی؟ موسیقی میں دے زیادہ خوا خرا اسے کو میواز دا کمر گل دے خوا خدے او زاخل دے خدے بخی اگر چھو باجا کا گولا نو اگر با مل دے زیادہ خوا خوا خاص تاغینا یو ځای کې ریکال بونته او هغه ما په کیسټ ریکال کړی دا غینه او په یو آډیو کیسټ باندې ما جی 20 روپے ورکړی دي او هغه زه کور کې هغه کله کله داسې په مزه مزه اورم خو خوښ او خوښ مې لایق صاحب ډېر زیات مې خوښ دی. هغه دې د سعدالله جان برق کلام د خیر محمد اواز دی، هر یو ګل دې پانې پانې نشته سا یو غوټې کې. قاضی مولا صاحب دا خوشو غزل زمین اور دن کی چیری آغبا ہم دا دین محضوظ شیو ساسو دا فننا ساسو دا جننا زمین اور دن کی یقیناً چی خبر شوی تاسو خوصا دا دی تفسیری خبر اپنی تاسو فنکاران دا دی ملک او قام سرمایے دا دی ملک او قام ودانی چی دا ساسو دا مخدا تاسو دا خپل کردارون پا ذریع باندی دا معاشری پا مختلف خرابو بین ٹکونے کوئی بلکل جی ام پا دا غدر غبان دا معاشری اصلاح کی گی جی نو زه ستاسو ډېر مشکور یم د خپل اوریدونکو طرفه جی ستاسو په دې پروګرام کې د ګډون لپاره جی بیا بیا مننه. لایق صاحب ډېر ډېر مننه او الله دې تاسو بریالي لري سره د ګډون اوریدونکو. اوس په اجازه والو نو خدای په امان.